که غواړی چه سا واخل منو زرکو انسانا ده گرو گرو اونو بوتو کرکو انسانا که غواړی چه سا واخل منو زرکو انسانا ده گرو گرو اونو بوتو کرکو انسانا بلا خلق مرشوی دی ده نور ده تب ده لاسا غرمو که زان لسور بخپل سرکو انسانا په سما او په غره کې څه بې شمېره بوټي نال کړه د کام په بچو دغسې نظر کوه انسانه اره درنه تنه د ونې پرې نه کړي ځان پوه کړه دل دغه حفاظت د خپل نختر کوه انسانه د تبر مخ د دغه ونو بوټو نه پنا کړه وله ورته را ماته اوبه خور کوه انسانه بس دغه هر گزار په ونه تا باندې گزار دی ډیر خیال په دغه پټ پنا خنجر کوه انسانه ناڅاپه اپتونو نه پې ځان بچ کړه ظریفه سیلاب ته بیا د ونو ګور لښکر کوه انسانه که غواړې چې سا واخلمه نو زر کوه انسانه د ګورو ګورو ونو بوټو کر کوه انسانه په سمه او په غره کې څه بې شمېره بوټي نال کړه د کام په بچو دغسې نظر کوه انسانه د کام په بچو دغسې نظر کوه انسان.